دا د باجوړ ضلع 22 کلن عیسا خان دی چې شاوخوا 15 کاله وړاندې سکول ته تللو په مهال د ښخ شوي بم له امله یې وخپه د لاسه ورکړي. دی وایي د دغې پیښې وروستو یې ژوند سخت شوی او له ستونزو ډک دی. کوم ماسه چې کوم کسان هغه وخت په کلاس کې نو هغې اوس ماشاءالله څوک استادان دي څوک ډاکټران دي څوک څه څوک څه کنه زموږ نه دغه وجه نه بیا تعلیم هم پاتې شو لکه چې سکول زموږ نه په لږه لکه فاصله کې و کالج بیا فاصله کې و بیا هغه پاتې شو. په پخوانی قبایلی سیمه کې د ترهګرۍ او پوځي عملیاتو وروسته په سلګونو شمېره کې ځایي خلک د ښخ شوو او نورو بارودي موادو د چاودېدو د لاسه مړه یا د مازورې ښکار شوي دي. د خیبر باړې سیمې اسد خان هم له هغو ځوانانو څخه یو دی چې د ماټر ګولې د چاودېدو له امله یې 14 کاله وړاندې دواړه خپې بایللې دي. نوموړی د نهم ټولګي زده کوونکی دی. هغه وایي چې ډېر په مشکلې د تعلیم سلسله جاری ساتلې ده. دل دا بوڑا کې حالت خراب وو او بس دا جنگونه به وو نو بدا کې مو په کلی باندې ماټر ګولې ته وې دلې او بس چې بلاست وې کنه نو بس په هیر نه دونه په کار شولې یا نه پاسم په لو جوړل هول کا بیا سه کور ونه کړل یو ځل چې نه کړشي بس بیا کړشي سه کور نه کوي. په اول خو زه فیټم نو چې سکول لا تنه ځکه چې پښتنګ ته زه ته په هیر کاټه دې وژنې مو سه یو درې کولونه ځای شوې دې کنه او بیا په کې یا نه پاسم مو دې په وجودن دوه لاو هستلا بس اندا سے چاہے بے تللو دارا تکلیف میں نہ ہو جائے کلا بارون چھے ہو بس بیا بھی مو چھوٹی ہو بھی مو تکلیف ہو بس پر آورد بیز سکول نہ نتلن په 2023 کال کې پیښور های کورټ تا ویل شوی و چې یوازې په جنوبی وزیرستان کې تیر سو کلونو دوران د خښو بمونو یو سل او دوه کم اتیان زیاتې چودنې شوې دي او په نتیجه کې شاوخوا 800 تنان مړه او 300 او درې کم ډیر شپوري په جسمانی توګه مازوره شوې دي. د قبایلی سیمو لپاره د سری میاشتې دفتر چارواکي وایي چې د آی سی آر سی په مرسته سره باجوړ ممند خیبر او کورم ضلع کې متاثر شوو تنانو ته ګرانټس او عام ولس ته د چاودېدونکو توکونه د ځانونو خوندي کولو په موخه پوهه ورکول کېږي چې کوم غلې ګولې دي یا کوم هغه ګولې چې کوم ځمکه کې دي او هغه چاودلې شوی نه دي نو دا هغې نه خبرول دي اولس. په دې کې مونږه کمیونټیز ته ځو او دا هغوی خبرو. په دې کې زمونږ باقاعده ټیمز دي ولنټیرز دي هغوی ځي اویرنس سیشنز ورکوي. په دې کې مختلف دغه دا دي چې دې سیس ته ورنږدې کېدل نه دي په کار دا چیړل نه دي په کار کور ته نه دي وړل په کار او د دې نه زمونږ ماشومان زنانا هم خبرول په کار دي چې دې سیس ته چیړل نه دي په کار دي ته نږدې نه دي په کار. د بارودی موادو نه متاثر شوي تنان وایي په قبایلي علاقو کې اوس هم ښخ شوي بمونه شتون لري. دی وای د خلکو خوندیتوب په خاطر باید یادې سیمې ترې صفا کړی شي او کم خلک چې متاثر شوي دي هغې سره مرسته وکړی شي.